سلامونه د اسیا فیسبوک پاڼې درنو مینوالو ستړي مشئ په خیر راغلئ. هیله ده چې ژوند به مو ښه تیریږي. نن به مو ورځ تر دې دمه په خیر سره را رسولي. لکه څنګه چې موږ ژمنه کړې وه چې د کرکټ نړیوال جام پر مهال باندې به موږ هره ورځ د افغانستان د لوبو یوه ورځ وړاندې یا د افغانستان د لوبو په ورځ باندې بېلابېل میلمانه له ځان سره لرو او په ټوله کې به د افغانستان په لوبو باندې او د ترڅنګ په اوریز نړیوال جام باندې بحث کوو. نن له موږ سره په خپرونه کې له ژمنې سره سم چې موږ په دې اړه باندې نن سهار خبر خپور کړی و چې د افغانستان د کرکټ بورډ پخوانی اجرایي رئیس اسدالله خان او همدامهال چې له قطر کرکټ ملي لوبډلې سره د هیډ کوچ په توګه باندې دنده ترسره کوي او همدا ډول باندې په لس اوریزه کرکټ لیګ کې د یوې لوبډلې سره د اسسټنټ کوچ په صفت باندې په دنده باندې بوخت دی. اسدالله خان له 2002 را په دې خوا کله هم چې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې په پرمختګونو باندې قدم ایښی د نورو پخوانیو لوبغاړو یا روزونکو ترڅنګ د هم پکې د پرمختګ لاس او د افغانستان د کرکټ په پرمختګ کې ښه رول لوبولی ده. اسدالله خان به نن موږ سره د کرکټ په نړیوال جام د افغانستان په لوبو باندې او په سبانۍ لوبه چې د نیوزیلند سره افغانستان ترسره کوي. افغانستان له دې وړاندې له انګلند لومړنۍ ماتې ومنله او د دویمه لوبه ده. له موږ سره په دې اړه باندې بحث کوي. اسدالله خان ستړی مشئ، خپرونې ته په خیر راغلی. مننه، تم ستړی مشئ. کور ودان. د کرکټ نړیوال جام پیل شو. افغانستان پکې خپله لومړۍ لوبه ترسره کړه. هغه هم افغانستان بایلو ده. له هغې وړاندې چې سبا زموږ لوبه ده، له هغې لوبې په اړه به هم بحث کوو. خو وړاندې چې کله هم افغانستان لومړنۍ لوبه وکړه، موږ پکې ماتې ومنله. که څه هم زموږ توپوهنه په زړه پورې نه وه، خو ولې توپ اچونه مو په زړه پورې وه. د تېرې لوبې علتونه که راته واضح کړئ، ولې افغانستان په نړیوال شل اوریز جام کې خپله لومړۍ لوبه بایلله؟ زما په فکر سره کله چې یو ټیم پریپریشن کوي، یو ټیم جوړیږي، نو هغه د ورلډ کپ لپاره جوړیږي. نو هغه ته تیاری هغه د سر نه کېږي چې کله لکه T20 ته یو کال تاسو سره په 50 اوور گیم کې تاسو سره ډیر زیات وختي، نو ته هغه ګولز مخامخ تاسو یې چې چیرته دا اول ګول دی په کوم هیواد کې ده، مثال لکه په استرالیا کې ده، نو طبیعي خبره ده پیچونه به تیز وي. بیا دغه بعد چې موږ مقابل کې څوک دي، موږ په اپوزیشن څوک ده، بیا د هغوی انالیسس کیږي. د هغوی انالیسس چې کله وشي، نو بیا خپل ټیم ترتیبېږي کنه. نو زه فکر کوم چې د موږ بالینګ سایډ چې دا هغه ډیر ښه ترتیب شوی دا، هغه همیش ښه ترتیب شوی دا. د موږ سره په وخت سره ډیر ښه بالران راغلي دي، لکه پخوا چې د موږ سره حمید حسن او شاپور زدران او د وخت سره تیرېدو سره د موږ سره نور ښه بالران راغلي، راشد ارمان راغی. نو دغه ته په کتو سره د موږ بالینګ سایډ همیش قوي شوی دا. او ترڅنګ موږ سره بیټسمنان دغسې بیټسمنان موږ جوړ کړي نه دي چې تر څو د هغه راتلونکي ګول اچیو کړي. موږ ته لکه په هر ټیم کې داسې بیټسمنان چې هغه اول اټاکینګ کوي، هغه اټاکینګ بیټسمنانو بېله دندې چې بیا راسي ریکوري کوي، چې هغه کله اټاکینګ بیټینګ وکړي هغه بیا ریکوري کوي. هغه کوم لاندې بیټسمنان چې که چېرته زر آوټ شي ټاپ اورډر، نو هغه ریکوري بیټسمن په هغو کې دا استعداد وي، نو بیا چې هغه هغو نه راتېر شي، بیا لوور میډل اورډر چې دا هغه بیا داسې یا تیزه لوبه پکار وي، نو هغه تیزه لوبې باید استعداد ولري. نو د ما په فکر سره د موږ کې دا بیټینګ سایډ ډېر ښه نه دی جوړ شوی، بیټینګ ته ډېر ښه نه دي کتل شوي، او یا به دغسې ټریننګ نه وي شوی. ولې چې موږ ته معلومات وو چې په اسټرالیا کې 145 پلس بالران به ټول وي، نو باید موږ هغه ته ډېر ښه پریکټس کړی وای. بالکل. تېره لوبه کې افغانستان ماتې وخوړله. په دې باندې تاسو هم خبرې وکړئ چې د افغانستان په بیټینګ کې ستونزې وي او حالاتو. سبانۍ لوبه د افغانستان یو بل غټ ټیم، ستر ټیم چې هغه په استرالیا کې لوبې هم ترسره کړي دي. د استرالیا آب و هوا سره هم بلد ده او استرالیا ته نږدې هم پراته ده نیوزیلند. په سبانۍ لوبه کې د افغان توپوهونکو په اړه باندې که ووایئ، په کوم پلان باید میدان ته ښکته شي، د تېر میچ باید څه زده کړي، څه باید وکړي؟ موږ دا باید ومنو چې نیوزیلند زموږ نه ښه ټیم ده، خو ګټه او بایله دا کرکټ ځکه خوندور لوبه ده، خوندوره چې ګټه معلومه نه ده چې څوک پرې ګټي. هر څوک اپسیټ کولی شي. لکه په تېرو لوبو کې هغه د اول راوند چې و ویسټ انډیز
د ورلد کپ نه ووت نو ویسټ انډیز 2 ځلې ورلد کپ ګټلی وو نو دغه ته په کتو سره باید پلانینګ د ما په فکر سره د سی کچېرته ټاس ډیر مهم د افغانستان لوبډلې لپاره ځکه چې د موږ بیټینګ ستونزې لرو او د موږ بالینګ چې دا هغه هر رقم اپسیټ کولای شي نو موږ کې په سٹارټینګ کې اٹیکینګ بالینګ ډیر ښه ده لکه ما چې په بیټینګ کې اٹیکینګ وویلي اٹیکینګ په منځ کې بالینګ او ډیپث بالینګ دغه د موږ سره بیخي زبردست یو کمبینیشن جوړ ده لکه فضل فاروقي دا په سر کې او سره مجيب الرحمن دا د هر یو ټیم ډیمیج کولای شي دا دواړه دا دومره استعداد لري بیا ورپسې راشد نبی او بیا په اخر کې ډیپث بالینګ کې یو چینج باید وکړي د ما په فکر سره چې نوین الحق ته ځای ورکړي ځکه نوین الحق کتا چې لیدلای وي په بلاست کې بلاست لیګ چې ده په انګلند کې دیو کې بیسټ بولر هم راغلی ده نو ډیرو لیګو کې هغه لوبېدلی ده نو دغه ایکسپیرینس نه موږ باید ګټه واخلو په ډیپث بالینګ کې ډیپث بالینګ اسد الله خان خبرې ښکته شوې فکر کوم د انټرنیټ ستونزه ده درنو لیدونکو موږ سره په خبرونه کې زموږ بل تکړه ملګری ژورنالیست سمیع الله پام هم ګډون وکړي او موږ هغه کوم لوبغاړي دي هغه دومره ایکسپیرینس نه لري لکه زه په درویش رسولي وخایم نور په منځ کې عظمت الله عمرزی آل راونډر لوبولی ده هغه هم نوی بیټسمن ده نوی راونډر ده نو دغسې لوبغاړي تر هغه پورې دومره ډاډه نشي کېدلی چې تر څو محمد نبي غوندې ایکسپیرینس لوبغاړي خپله ذمهواري ونه کړي بالکل درنو لیدونکو مخکې مو هم یادونه وکړه چې نن به موږ سره په بحث کې بل میلمه هم شته د سمیع الله پام هغه به هم راځي او له موږ سره په سبانۍ لوبه باندې بحث کوي اسد الله خان که چیرته د نیوزیلند او افغانستان په لوبډله باندې وخږیږو د سبانۍ لوبې دپاره افغانستان نن تیاری وکړ محمد نبي په خپلو خبرو کې ویلي چې په تېره لوبه کې موږ کومې غلطیانې کړي دي کومې تېروتنې موږ کړي دي کوشش به دا وي چې هغه تېروتنې موږ له منځه یوسو او نن په سبانۍ لوبه کې له هغې زده کړه وکړو حل به ترسره کړو ستا په نظر باندې د کپتان محمد نبي خبرې چې سبانۍ لوبې په اړه باندې وکړې وبه کولی شي چې په تېره لوبه کې کومې تېروتنې کړي دي افغان لوبډلې او په سبانۍ لوبه کې بیا تکرار نه کړي زه فکر کوم بعضې شیان د موږ په لاس کې وي او بعضې شیان بیا د موږ په لاس کې نه وي هغه موږ تمریناتو ته ګوري د تو سره هماغسې رزلټ به تو ورکوي نو د بالینګ اړخ چې ما وکړو ته په هغه کې نبي محمد نبي ډېر ښه زبردست بالینګ کمبینیشن جوړ کړی بالینګ یې ډېر ښه استعمال کړو بیټینګ ته چې زه راسم نو بیټینګ داسې نه ده چې ته په هغه ورځ باندې زده کړې بیټینګ په هغه ورځ باندې نه زده کېږي نو د فکر سره که چېرته موږ 145 پلس پریکټس کړی وای ډېر ښه نو موږ به هغه بیټسمنان چې ما د پاکستان خلاف ولیدل بیټینګ یې کوو او د ابل میچ دغه خلاف چې کوم بیټینګ کاوه لږ موږ ستونزه درلودله د پیس سره مشکلات درلودو د پیس سره نو دغه مشکلات که چېرته موږ اول بیټینګ وکړو نو موږ ته به دغه مشکلات ډېر زیات شي ستا په نظر باندې افغان لوبډله باید لومړی توپخانه وکړي که توپچیانه د ما په فکر سره که چېرته موږ اپسیټ کول غواړو که نه باید موږ دا ومنو چې نیوزیلند زموږ نه ښه ټیم ده خو میچ د دې دا مطلب نه ده چې موږ میچ نشو ګټلی نو د میچ ګټلو لپاره یو تدبیر پکار وي یو پلانینګ پکار وي نو د ما په فکر سره که چېرته موږ لاول بالینګ وکړو او د موږ لکه ما چې مخکې وویلې چې د موږ بالران هغه استعداد لري چې هر یو ټیم زر آوټ کړي نو که چېرته موږ په 130 کې 115 کې دی آوټ کړو نو ممکن ده چې موږ میچ وګټو بالکل لکه څنګه چې تا یادونه وکړه په دې نړیوال جام کې تر ډیره لوبې چې ګټل شوي دي په تهمه توپخانه باندې شوي دي هیله هم دا ده چې همدا ډول باندې ښه ریزلټ افغانستان ته ورکړي او افغانستان پکې بریا راوړي پام صاحب که زموږ غږ اورئ ستړی مه شئ په خیر راغلی موږ ته خو د انځور نه ښکاري که چیرې وصل شوی پام صاحب زموږ غږ اورئ د پام صاحب په انټرنیټ کې فکر کوم ستونزه ده که زموږ غږ اوري نو اسد الله خان د افغانستان کرکټ ملي لوبډله نړیوال جام ته ولاړه تاسې په اړه باندې خبرې وکړې چې ښه تمرینات باید شوي او له هغې وړاندې باید لوبې ترسره شوي
دا چې اوس لوبډله په نړیوال جام کې الریډي لوبېږي تللي دي، هغه چې موږ د تمریناتو په اړه خبرې وکړې چې باید مخکې له مخکې ورته ښه مستقیما ښه پلان جوړ شي او ډېرې لوبې د نورو هېوادونو سره کړې وي. وخت هم تېر ده او اوس مهال په نړیوال جام کې لوبډله هم شتون لري. څه په کار دی چې افغانستان لکه څنګه چې نمیبیا له سریلانکا لوبه وګټله، ایرلینډ له ویسټ انډیز وګټله، یعنې هغوی په خپل لیول کې له پورته لیول لوبې وکړي. افغانستان له نیوزیلینډ یا استرالیا یا هم د لکه انګلینډ ته چې موږ لوبه بایلو ده له دغسې ستر ټیم څخه په دې نړیوال جام کې لوبه وګټي. زه فکر کوم چې افغانستان لکه نمیبیا لکه نیدرلند لکه ایرلند دغسې نه ده. افغانستان ټیم ډېر ښه ټیم ده ځکه چې توقعات ډېر تېر نه کېږي چې دوی ښه لوبه وکړي. نو دغوی ته په کتلو سره دا کافي نه دي که نه. دغوی ته په کتلو سره کرکټ یو داسې لوبه ده چې یو ډېر ښه پلانینګ هم پکار ده ورته. هغه پلانینګ چې کله لکه محمد نبي چې تاسې وویلي چې خپلو خبرو کې وویلي چې موږ به هغه غلطیان نه تکراروو. نو زما په فکر سره دلته که چېرته یو بیټسمن زیات دي او زموږ سره پوره 15 بولران شته او زموږ سره په بالینګ اټیک کې ویرایټیز هم ډېرې شته. لکه مجیب ته که تاسې وګورئ بل رقم بالینګ کوي. فضل حق فاروقي ده، هغه لیفت آرم فاست بولر ده. بیا ورسره عمرزی ده، رایټ آرم فاست بولر ده. بیا فرید ملک ده ورسره رایټ آرم لیفت آرم فاست بولر ده. قیس احمد ده زموږ سره لیګ سپینر ده. په بیک اپ کې ده راشد ده او نبی اف سپینر ده ورسره. یعنې زموږ سره هره ویرایټي شته چې چېرته موږ هر ټیم په دغه باندې اپسیټ کولی شو، یعنې هر ټیم نه میچ ګټلی شو. دا داسې نه ده لکه نمیبیا چې یو میچ وګټي یا بل میچ وګټي. ځکه ما چې مخکې وویلې چې زموږ د ټیم نه توقعات زیات دي ځکه چې دا یو بهترین ټیم ده. هر ټیم ته ماتې ورکولو استعداد لري. نو که لیګ بیټینګ موږ یو زیات کړو او په عظمت عمرزي بالینګ باندې اعتماد وساتو او کوم 15 بولران چې زموږ سره دي صرف هغه یوز کړو. پام صاحب زموږ غږ اوري؟ سلامونه. تاسو سلام او تاسو سلامونه. ستړی مشه، په خیر راغلی. په بخښنې سره ستاسو انټرنیټ کې مخکې ستونزه وه او له موږ سره ناوخته یو ځای شوئ. په خیر راغلی. مننه. ژوندي اوسئ، کور مو آباد. اسدالله خان هم په خپلو خبرو کې ښو ټکو ته یادونه وکړه، سبانۍ لوبې په اړه پړاو باندې. نورو پوښتنو ته هم په وار وار سره راځو. پیل کې له تا پوښتو چې افغانستان تېره ورځ انګلینډ ته لوبه بایلودله. په سبانۍ لوبه کې د افغان لوبغاړو څومره هیله لري؟ څه باید لوبډلمشر یا روزونکی کوم پلان باید سبانۍ لوبه کې عملي کړي؟ څنګه لوبډله باید ورته وټاکي؟ مننه. تقریبا تېر 10 کلونه چې د افغانستان د کرکټ د پرمختګ لپاره خورا اړین و او دغه یوه ستونزه چې د بیټینګ ستونزه د اسدالله خان هم شته دی او هغه هم دغه ستونزه یادونه وکړله. نه پوهېږم چې کرکټ بورډ د دغه ستونزې د حل لپاره ولې داسې کوښښي او قوي ګامونه نه اخلي. د نړیوال جام لپاره چې کوم سکواډ اعلان شو، له مخکې چې نیوکې انتقادونه وو چې دوی په بیټینګ سټرانګ بیټینګ نه دی. زه نه پوهېږم چې په دې اړه به اسدالله خان معلومات ورکړي چې څنګه کېدلی شي او څنګه کولی شي د افغانستان هلته د سوري پلاوی د لوبغاړو سره ملکي هیات زیاته هغوی څنګه کولی شي، آیا د دې وړتیا لري چې امکان شته چې د احمدشاه سکواډ ته ان کې په یو ډول هغوی ته خدمات ورکړي؟ ځکه احمدشاه چې په دغه حالاتو کې د افغانستان د بیټینګ د ملا تېری دی. نو زه په دې اړه دقیق معلومات نه لرم. شاید اسدالله خان په دې اړه معلومات ورکړي چې هغوی څرنګه کولی شي بالکل همدغه پوښتنې قانع کړي چې د احمدشاه ان کړي. ځکه د افغانستان فقط یوه لوبه کړې او ډېر دوی مزل ورته په ورلډ کپ کې پاتې ده. نو که چېرې د افغانستان په بیټینګ باندې څه کار وشي راتلونکي کې او بالینګ په څنګه چې اسدالله خان یادونه وکړه، واقعا بالینګ زموږ ډېر سټرانګ بالینګ دی او موږ
وکولی شي. د انګلند لوبه په دغه سمه ده راګیره کړو. مخکینۍ چې هم زموږ مننه قوي ثابت کړی. ډیره مننه پام صاحب. اسدالله خان د خپل خبرو کې یادونه وکړه افغانستان د توپ وهونکو په اړه باندې چې د سره کوم اندېښنه وه چې مثلا د اوپننګ جوړه په ځای باندې نه پاتې کیږي، میډل اورډر هم موږ پکې ستونزې لرو، او د توپ وهنې کله چې وروسته محمد نبي یا نجیب زادران یا هم راشد خان توپ وهنې دپاره راځي نو هغوی سره مخکې بیټسمنانو دومره سکور نه وي کړي یا دومره منډې نه وي، هغوی زړه نازړه د شاټونو هڅه نه کوي او هغه ټارګټ بیخي لو وي. له دې امله افغانستان لوبه بایلي. یعنې د دې ټکي ته چې رحمت شاه باید په څه ډول باندې ان شي لوبډلې لپاره، ځکه هغه ټیکنیکل پلایر ده او که دلې هم شي لوبډلې په ګټه. چې مخکې ویلې چې یو کمبینیشن جوړیږي. تاسو باندې موږ په ټیم کې څلور اوپنران دي. کله چې یو کس په یو پوزیشن باندې بیټینګ کوي نو هغه کم از کم باید یو کال دوه کاله په هغه پوزیشن باندې بیټینګ کړی وي. نو هغه بیا د هغه پوزیشن کې چې کوم بالینګ کېږي، لکه مثال به زه یو درکړم چې په نوې بال باندې ته بیټینګ کوې نو هغه خامخا ته د سوینګ سره بلدېږي، ته د فیلډ پلیسمنټ سره بلدېږي، نو تا هغه مشکلات تیر کړي نو بیا تا نه اوپننګ بیټسمن جوړیږي که نه. نو دغه چې خپل مسؤلیتونه دي، د ټو ډاون خپل مسؤلیتونه دي. نو دغسې که چېرته موږ یو ماحول کریټ کړو په افغانستان کې، په افغانستان په ډومestic کرکټ کې چې هر چا به پوزیشن معلومي، نو بیا به تا ته په آخر کې په سلیکشن لپاره مثال په افغانستان کې لاس اوپنران دي، په افغانستان کې میډل اورډر چې دي هغه شل دیرش دغه دي پرفارمران، بیا لوور میډل اورډر ده. نو دغسې به بیا هر چا لوبه کړې په هغه پوزیشن باندې، نو ځکه به تا ته دومره مشکلات نه وي په ورلډ کپ کې یا په غټو ایونټونو کې. نو اوس لکه پام صاحب چې ویلي چې موږ څنګه کولی شو چې رحمت شاه ان کړو، نو رحمت شاه چې موږ ان کوو نو هغه ون ډاون پوزیشن ده. نو ون ډاون پوزیشن الریډي موږ ابراهیم زدران ته ورکړی ده چې هغه سیم ډیوټي کوي. زما په فکر سره دا یو ډېر ښه موو نه ده، ځکه چې ابراهیم زدران چې ده هغه اوپننګ کې سرکل ښه یوز کوي. کله چې تا بیټسمن یو اوټ وي نو هغه بیا بیل پریشر وي، هغه پریشر ون ډاون بیټسمن هینډل کولی شي. زما په فکر سره ابراهیم زدران ډېر ښه بیټینګ کړی ده، بد بیټینګ یې نه ده کړی. خو په T20 کې په 300 بالو باندې 300 رنزه، په 150 بالو باندې 210 رنزه، په 150 بالو باندې 90 رنزه، دا ښه انینګز نه ده، د ټیم د ګټې انینګز نه ده. خاطر باندې که چېرته دلته افغانستان حشمت الله شاهدي ان کړی وای، هغه الریډي په شپږیزه کې ډېر ښه انینګزونه وکړل، بیا په ون ډاون باندې هغه ډېر ښه اموخته یو پلیر ده. نو زدران ما په اوپننګ کې ساتو، ځکه چې په استرالیا کې سوینګ کنډیشن کې، په سیمینګ کنډیشن کې زه فکر نه کوم چې حضرت الله زازی به دومره موږ ته ګټور تمام شي. بالکل په لوبډله باندې نیوکې د مینوالو لوري هم کېږي او تر ډېره دا نیوکې لکه ستا چې ورته اشاره وکړه په توپ باندې ډېره کېږي. په افغان لوبډله کې څلور اوپنران ځای شوي دي، خو ولې تر اوسه پورې یعنې ایشیا کپ چې کله هم تېر شو له هغې وړاندې ایرلینډ سره لوبې وې، په اوپننګ کې کوم تغییرات رانغلل پرله پسې ناکامیو سره که چیرې اسدالله خان د یو روزونکي په توګه باندې سبانۍ لوبې دپاره چې موږ سره الریډي په لوبډله کې د ابراهیم زادران، عثمان غني، رحمان الله ګربز او حضرت زادي څلور اوپنران شتون لري. تا له لورې به کوم دوه اوپنران ټاکل کېږي؟ مثلا سبانۍ لوبې دپاره ته پلان جوړی د افغانستان روزونکی او غواړي چې دوه ښه اوپنران چې هم لوبه پر مخ بوځي او هم د لوبډلې په ګټه باندې تمامه شي، هغه به کوم دوی؟ زما په خیال سره ابراهیم زدران او ګربز. او د دې ترڅنګ مخکې تا یادونه وکړه د درویش رسلي په اړه باندې خبرې وکړې چې هغه یو ځوان پلیر د فرشر مثلا نشي کولی او په دغه سټیج باندې لوبې کول را سختې دي. په لوبډله کې یو بل ځوان بالر هم موږ لرو، سلیم صافی. تر دې دمه پورې چانس نه ده ورکول شوی، د لوبې هم نه دي ترسره کړي، کوم نړیواله شل اوریزه لوبه هم نه ترسره کړې او شل اوریز نړیوال جام دپاره انتخاب د یو روزونکي په توګه باندې سلیم صافي په اړه دغه استعداد وړتیا په اړه باندې څه ویل لري او دا ډول باندې نړیوال شل اوریز جام په اړه څه ویل لري؟ متاسفانه موږ یو داسې یو پلان سره ځو، که د پلان زه درښیم د ټول پروسس دا کوم چې د افغانستان د ټیم ده، نو په دې کې که ته درویش رسولي ته وګورې
درویش رسولي تیر څومره وخت T20 میچ نه کړای انټرنیشنل او دی راځي ډایرکټ بیا په استرالیا کې د استرالیا خلاف بالینګ ده دا دغه څه معنا ورکوي لکه په تیر ورلد کپ کې موږ د انډیا سره میچ او موږ اول راغوته ورکو شرف الدین اشرف ته ټول عمر به ټیم نه وېست نو کچیر ته موږ څه سوچ کړی وای چې د موږ میډل اورډر څو کسان دي چې د موږ ورلد کپ ته تیاری به نو دغه باید په نظر کې ساتلی وای بیا سلیم صافي خبر تاسو وکړه د موږ سره ډېر ښه فاست بولران دي زه دا نه وایم چې سلیم صافي یو خراب بولر ده خو دنه ښه ډېر بولران په ټیم کې دي او ډېر ایکسپیرینس په ټیم کې دي نو زه فکر کوم چې سلیم صافي لپاره به دا کافي چې د ټیم سکواډ سو تکړو اسد الله خان ته مخکې د لوبډلې پر جوړښت باندې خبرې وکړې په دې ویلي چې سبا لپاره باید نوین الحق ان شي بیرته لوبډلې لپاره قسم فرید ملک د نوین په ځای باندې لوبېږي لکه شاکب کې هم په همدا پوزیشن باندې چانس ورکړ او نوین ورته کېده سبا د نیوزیلند سره لویه لوبه ده ستره لوبډله ده په توپ وهنه کې یا د توپونو په لیست کې باید کم لوبغاړي یعنی په 11 سکواډ باید په کوم ډول باندې جوړ شي درې فرست په ځای ورکې او که ستا یادونه د امین الحق او د فرید ترمنځ وه چې فرید ورته کېدلی د ما په فکر سره په فاست بولینګ کې باید نیوزیلند ته موږ زبردست مضبوط یو خوا موږ مضبوطولای شو هغه د موږ بولینګ ته هغه موږ نورم کوي ځکه چې نوین یو ډېر ښه ډیپث بولر ده په اخر کې بولینګ موږ نه لرو دومره ښه تکړه کس چې هغه هم پیس ولري او هم هغه اکوریټ وي نو زه په دې کې به فرید نه لږ نوین وګڼم چې فرض الحق فاروقي سره په اخر کې دی هغه اورنه بچ کی په سر کې خو د موږ سره ډېر سترونګ بالینګ لاین اپ ده لکه کسټارټ چې موږ د فاروقي سره او د مجيب سره وکړو دغه دوه اٹیکینګ بالران دي دا هر رقم ټیم اوټ کوي شي او دی بار دا ثابت کړم ده او بیا په منځ کې چې غټ ډیمیج کولای شي مخالف ټیم ته هغه راشد ده نبی ور سره زبردست سپورټ ده بیا دلته مرحله راځي د اخر چې اخر کې به سو کوي ولې چې هر ټیم مخالف ټیم لکه بیا نیوزیلند چې 13 میچ کې 200 رنز کړي نو د هغوی لپاره د هغوی درولو لپاره د موږ سره یو مضبوط ډیپ بولر پکار ده او هغه نوین کېدای چې نوین ما چې وای څوک نشي کېدای په سبانۍ لوبه کې په افغان لوبغاړي یا افغان توپچونکي له کومو چیلنجونو سره مخالف ټیم کې د ویلیمسن په شان د ټایلر په شان همدا ډول باندې د توپچونکو کې د فرګسن په شان باندې نور فاست توپچونکي هم ټایم سات د ډول باندې دوه ورو توپچونکي هم مقابله لوبډله لري افغان توپچونکي او افغان توپچونکي له کومو چیلنجونو سره مخامخ شي لکه څنګه چې موږ د هغوی د فاست بالرانو نه په لیګ په ویره کې یو چې هغوی پیس زیات ده او هغوی موږ زر اوټ کولی شي نو دغسې دوی هم ویره لري د موږ د بالینګ اټاک نه ګوره که چېرته استرالیا خلک فکر کوي چې ډېر غټ ټیم ده که نه خو استرالیا هم موږ ایزي وانخیستلو هغوی چې ټاس وګاټو اول یې بیټینګ راکړو چې په سر کې موږ انډر پریشر په سر کې موږ انډر پریشر کې په T20 گیم دغه گیم د شارټ فارمیټ ده ته به زر یو بل ټیم باندې زر پریشر اچي بیا دا ټول غټ ټیمونه کوشش کوي چې په سر کې دی کبه بیټینګ کوي کبه بالینګ کوي ته د نیوزیلند بیټینګ وګوري د استرالیا خلاف په سر کې ګور ټول کارو نو دغه چې دوی په بالینګ کې نو د موږ سره یو ښه چانس ده چې ته موږ کولای شو یو د موږ سره ګوربز ده چې هغه ډېر ښه پلیئر ده هغه کولای شي یو شی چې موږ ټیم ته خو ورسره داسې یو بیټسمین نه لرو چې هغه دواړو خواو ته موږ سکور وکړو نو په بالینګ ته به بیرته راسم دلته د موږ سره مجيب او فضل الله فاروقي دلته مرتدا ارلی بریک تھرو موږ ته راکولای شي ارلی وکټ موږ ته اخیستی شي او بیا موږ وایو ان شاء الله نن حضرت رضی هم په خپل خبرو کې ویلي دي له رسنۍ سره برکه کړې وه هغه ویلي دي چې ما کوښښ کوو چې خپل بیټینګ یا د توپ انداز بدل کړم خو له بده مرغه په تیري شاکب کې هم ناکام پاتې او دا ډول په نړیوال په لومړۍ لوبه کې ناکام پاتې شوم دغه هدف له دغې دا و چې غوښتل مې ورو لاړ شم چې بیا وروسته د شاکب وکړم چې له همدې اوله څو لوبه کې ناکام نن په خبرو کې سبانۍ لوبه کې غواړي چې خپل انداز باندې لوبېږي لیدونکو سره پوښتنه دا ده او
د کرکټ څارونکو سره هم پوښتنه دا ده چې حضرت یو پاور هیټر ده، مثلا په لوبډله کې د یو هیټر لوبیږي، ولې دا د داسې ایډیا سره میدان ته راښکته کېږي د توپونو راټکولو دپاره، مثلا د سټاپونو کولو دپاره، د دغه ډول پلان ورکول د یو روزونکي لخوا یا د یو کپتان لخوا، ستاسې په نظر چې دا هم یو روزونکی پاتې شوی، څه ډول یې ارزوئ د حضرت زازي لپاره؟ ما په فکر سره چې لکه ما چې مخکې وویلي چې پریپریشن ډېر ضروري ده. کوم پریپریشن یا کوم تمرین چې تا مخکې کړی ده په هغه باندې اعتماد ساتل او هغه چې لوبه کول، آوټ کېدل یا رنز کول دا بیله خبر ده. بالکل. که چېرته ته پرفارمنس نشې کولی، ته خپل هغه کوم چې تمرین تا کړی ده ته هغه نشې پرېښودلی، ته هغه خپل هغه کوم شي لپاره چې حضرت زازی مشهور ده چې دی ډېر ښه هیټینګ کوي، ډېر ښه شاټونه وایي، ته دی چېرته هغه خپل حقیقي بیټینګ چې ده هغه پرېږدي، نو د ما زه فکر نه کوم چې دی کوم نوی شی به هغه امپلیمنټ کړي او دی به زده کړي. فکر نه کوئ چې مثلا په نن چې کومې خبرې یا څرګندونه وکړه چې په سهارنۍ لوبه کې به ډفرنټ راځي، مثلا د تېرې لوبې نه جلاوالی به لري، تېرې ایشیا کپ او د نړیوال جام لومړۍ لوبې. بالکل که چېرته دی خپل نیچرل گیم وکړي، کوم چې د خپل نیچرل گیم ده، که دی په هغه باندې اعتبار وساتي، کوم چې پریکټس کړی ده په هغه باندې اعتبار وساتي، نه کې په دې باندې چې دی یو څو باله ډاټ کړي. هغه ډاټ چې دی ګوره ډاټ په T20 ډېر وړوکی فارمیټ ده، ما تاسو ته مخکې مو ویلي، او بیا د اوپننګ ډیوټي دغه د ټیم لپاره ده، ځان لپاره نه ده. که ته د ځان لپاره بال ډاټ کوې نو ټیم ته تاوان رسوي، بیا په دې کې تاوان دا وي چې بالر ډاډه سي هغه بیا صحیح نه قولي، ولې چې هر یو دا پریکټس کوي، هر یو ته معلوم وي چې د کوم بیټسمین کمزوري په کوم ځای کې ده، هغه کمزوري ته ځکه درولای چې ته په بالر باندې اټیک وکړي، بیا هغه خپل ځای نشي ویستلی. که ته ډیفینس کوې نو هغه بالر بیا ډاډه کېږي، هغه خپله نښه بیا صحیح ولي. نو د دې په خاطر باندې ما به ورته دا مشوره وي حضرت الله زازي ته چې خپل هغه نیچرل گیم چې ده په هغه باندې اعتبار وساتي او هغه وکړي. بالکل. کپتان ته که راشو، د لوبډلې د کپتان په اړه باندې خبرې وکړو. د افغانستان د لوبډلې کپتاني کول په نړیواله کچه باندې یا په دغسې په لوی ټورونو کې، لوی سفرونو کې، نړیوال جامونو کې خورا لوی مسؤلیت ده. محمد نبي کسان وړاندې ښه پرفارمنس کوي، خو کله هم چې د لوبډلې کپتان شو پرفارمنس کې یو څه مشکلات راغلي، په خپله هم دا وایي چې د ټیم ځینې حالات دې ته اړ کړی ده چې مثلا د خط وپوهنه نه ترسره نه کړي، په هغې ورځ باندې شاید خط بالینګ ترسره کړي، یا مثلا خط وپوهنه ترسره کړي، په هغې ورځ باندې ښه بالینګ ترسره نه کړي. علت یې څه ده؟ ولې محمد نبي ساخر په پرله پسې لوبو کې ناکام پاتې راغی، خو له خوشه بخته په تېرو دوو تمریناتي لوبو کې ښه وځلېده، خو بیا هم کله چې انټرنیشنل لیول میچ راغی، مثلا T20 ورلډ کپ لومړۍ لوبه د فشار وجه وه، لیدونکي یا مینوال هم دا نیوکه کوي په محمد نبي باندې چې مثلا د فشار د لوبډلې ډېر زیات ده، هینډل کولی نه شي. د یو روزونکي په توګه باندې که ووایي محمد نبي پرفارمنس له څه وجې پاتې راځي؟ آیا رښتیا هم د پرشر وجه د فشار؟ زه فکر کوم چې ما په فکر سره او ما چې کوم ټیمونه لیدلي دي او ما نور بورډز لیدلي دي، نورو بورډو سره مې کار کړی ده، د ما په فکر سره تر ټولو اسانه کپتاني او تر ټولو اسانه کوچینګ د افغانستان د ټیم ده. اوس به ته وایې چې دا فرض مثال ولې که نه ولې، نو دې دا علت ده چې د افغانستان د کپتاني او د افغانستان د کوچینګ پوښتنه نشته. که هر شی کوې ته یعنی هیڅ ریپورټینګ نشته د ټورنمنټ نه مخکې د کوچ د خوا نه چې ته چېرته تیاری کوې، څرنګه تیاری ده، خو مونږ ته یو ښی راوړه، نه د کپتان نه د ټورنمنټ نه مخکې او چې تاسو پلانینګ ده څوک اخلي، خپله خوښه هغه ټیم جوړوي کپتان، کوچ ورسره انوالو وي یا نه یې انوالو، نو هر شی د کپتان په لاس کې. نو کله چې تا په لاس کې هر شی دي او تا نه پوښتنه نشته، نو زه فکر کوم تر ټولو اسانه کپتاني او اسانه کوچینګ دغه ده. محمد نبي هم په خپلو خبرو کې په اړه باندې ویلي وو چې بالکل کپتاني فشار لري او بیا د افغانستان غوندې د لوبډلې کپتاني یو څه مسؤلیتونه ډېر دي، ځکه مینوال کوي. خو بیا هم تاسو ویلي چې د افغانستان د لوبډلې پوښتنه
وروسته بیا نشته یا مخکې یا وروسته د ریزلټ په اړه باندې مثلا موږ یو نړیوال جام لکه تیر نړیوال جام کې موږ 10 لوبې بایلودلې خو د پښتنې څوک نه وو هماغه ډول باندې په بل نړیوال جام کې هم موږ 15 لوبې شلوريز نړیوال جام کې بایلودلې دا د نن بیا هم نړیوال جام چې پیل شو یو موبایل ده هیله ده چې یو څه پلانونه جوړ شي او ښه سچویشن رامنځته شي او دغه مشکلات حل کړي راځو د عظمت الله عمرزي په اړه باندې غواړم چې د یو روسوګه دغه په اړه باندې درنه واورم ما د لوبغاړو نه اورېدلي دي د کپتان مې هم اورېدلي دي چې عظمت از ټایلند په لوبډله کې اخیستل شوی دی هغه خراب پرفارمنس هم وکړي هغه د پاره داسې یو محدود مثلا داسې یو نظر نیول شوی د سلیکشن کمیټې لوري یا د لوري چې هغه اوږدمهاله ده مثلا دی په آیرلند په خلاف ولوبېده ناتوانه و مثلا ناکام شو د ایشیا کپ کې هم ولوبېده ناکام شو خو ځینې پښتنې دلته چې د آیرلند خلاف عظمت عمرزي ته چانس ورکول شو خو باور پې نه و اعتماد پې نه و اورونه کم ورکول شو د توپوهانې باور پې ونه شو ایشیا کپ کې هم د یو لوبغاړي په توګه ولوبېده کله چې ټول ټیم آوټ شو یا مثلا لوبه له لاسه ورکړل شو یا مثلا لوبه موږ ګټله هغه وخت کې عظمت ته یو اور ورکول کېده یا 2 اور ورکول ولې پې باور نه کېږي که مثلا از ټایلند لوبېږي ولې پې باور نه کېږي اعتماد پې نه کېږي اورونه ولې نه ورکول کېږي او ډول باندې په توپوهنه کې ولې وخت نه کېږي ډېره زبردسته او بهترینه پوښتنه دې وکړه که نه زه به د عظمت عمرزي باره کې درته ووایم که تا چېرته لیدلي په نړۍ کې الراونډران نړۍ الراونډران کوم چې فاست بالینګ یا بیټینګ دواړه کولی شوای هغه ډېر یو څو هغه پرفیکټ الراونډر هغه ته وایي چې که ته بیټینګ کوې ته داسې ښکاره شې چې یو پیور بیټسمین یې که ته بالینګ کوې ته باید داسې ښکاره شې چې یو پیور بیټسمین یې بالکل دا په نړۍ کې یو څو کسان وو لکه جیک کیلس که نه لکه کیلس لکه یو څو نور داسې کسان وو یو څو نو زه فکر کوم په راتلونکي کې که چېرته موږ پراپر چانس ورکړو دا د پراپر چانس خبره تاسې ډېره ښه وکړه ما چې په ایشیا کپ کې ولید ما ته داسې ښکاره شو کېدای شي زه غلط یم ما ته داسې ښکاره شو چې مینجمنټ یا ټیم دنه پرفارمنس نه کول غواړي داسې په مشکل وخت کې دته بالینګ ورکول د یو ینګ الګ داسې په مشکل وخت کې صرف دته بیټینګ ورکول لري ما په فکر سره د یو کمپلیټ بیټسمن ده بهترین بیټسمن ده که چېرته دته چانس ورکړل شي نو آینده کې موږ ته یو بیسټ الراونډر په توګه باندې موږ دی په بیټینګ کې وره په بالینګ کې دی 140 بال کوي بالکل 140 د موږ د فاستست بالران چې څومره تیر شوي دي هغه 140 کاو نو دی په بالینګ کې پوره شو په بیټینګ کې هم کده ته چانس ورکړل شي په شپږیزي کې بتا لیدلای په جونیئر کرکټ کې بتا لیدلای چې دی یو ډېر ښه پرفارمر ده ځکه د ټولو خوښه دا هغه ټیکنیک ډېر ښه دی دا هغه فزیکل فټنس ډېر ښه ده د فیلډینګ په ټولو کې ټاپ ده نو دومره شیان چې په ټاپ کې دي نو باید هغه ته پوره موقع ورکړل شي دغه استعداد ته چې د شو کې دنیا اسد الله خان تا اوس هم په خپل خبرو کې یادونه وکړه چې باید چانس ورکول شي ولې باور پې نه کېږي زما دا و چې مینوالو سره دا پوښتنه ده چې ولې عصمت یا یو اور ورکول کېږي یا په بیټینګ کې یو یا 2 بالونه ته راوځي ولې علت غواړي مخکې راوځي وروسته عصمت ته چانس ورکول شي کپتان پې باور نه لري یا روزونکی یعنې دا پوښتنه واسې باید د دې ځواب ترلاسه کړي ما تاسو ته وویلي مخکې په ټولو کې اسانه د افغانستان کیپټنسي او د افغانستان کوچینګ نو باید تاسو پوښ بالکل مهرباني موږ ځواب ترلاسه کړو سبانۍ لوبه ده که چېرته په ډېرو برخو باندې موږ بحث وکړو د لوبغاړو په تړاو باندې یعنې ځینې مشکلات باندې هم سره وغږېدلو لیدونکي به هم پوښتنې لري هغه به هم راواخلو موږ ته به دلته مخکې راشي هغه به هم له تاسو وپوښتو سبا افغانستان نیوزیلند سره لوبه ترسره کوي مخکې هم پرې موږ خبرې وکړې د بیټینګ او د بالینګ په کمبینیشن باندې موږ خبرې وکړې آیا لوبغاړو سره اوس هم دا فکر شته ده چې نیوزیلند مثلا په تیر کې د لوبغاړو ذهنونو کې دا یو پوښتنه وه چې سبا مثلا زموږ یو غټ ټیم سره لوبه ده یعنې زړونه یې ماتو مخکې له مخکې ماتې منله او مخکې له مخکې هغوی دا فیصلې کولې چې سبا خو هم لوبه بایلو دغه خبره او دغه ډول ذهن تر اوسه پورې د ځینو افغان لوبغاړو
په ذهنونو کې یا د کپتان په شان باندې ډېرو سره دا شته. د یو روزونکي په توګه باندې د دغې مشکل د دغې ستونزې د حل لپاره باید څه وشي؟ مثلا سبا موږ لوبه لرو د نیوزیلینډ سره، دغه پاور چې زموږ لوبغاړي کوم استعداد لري، کومه وړتیا لري، او په دې کې شک هم نشته ده چې موږ کولی شو نیوزیلینډ مات کړو، خو ولې نه شو ماتولی؟ د دې یوازینی علت دا ده چې زه پرې خبر یم ځینې لوبغاړي چې غټو ټیمونو چې مخکې له مخکې دا فیصلې کوي چې مثلا دا میچ هسې بللې ښه لوبه باید وکړو. یا زه فکر نه کوم چې دغسې افغانستان یو واحد ټیم د وطن لپاره لوبي، دې کې به زه سره موافق نه یم. افغانستان یو واحد ټیم ده چې کله چې میدان ته کښته شي چې هغه په هر وخت کې خدای دې وکړي چې ټیم ښه وي که بېکاره وي. د افغانستان لوبغاړي چې کله میدان ته کښته شي بیا هغه بدل شي ټوټلي. نه زما پوښتنه په دې ډول باندې وه چې مثلا د روزونکي په دې باندې کار کړی په تېر کې، او دا فکر دپاره د فکر جوړښت دپاره د مایند جوړولو لپاره روزونکي کار کوي. ما خو ځکه درته وویلې مخکې چې افغان کله چې روزونکی افغانستان ټیم ته موږ نیسو، ولې چې ډېرې پیسې ورکوو، کم از کم $15,000 $14,000 او بیا صرف هغه بدبختانه چې افغانستان ته روزونکي نه راځي. دا د موږ یو مشکل ده که نه. نو که چېرته بهر هم راځي موږ باید دغه روزونکي پلان لاول راواخلو چې څه پلان لري، څه معلومات لري زموږ په ټیم باره کې، زموږ په ټیم باره کې څه معلومات لري، یا موږ کپتان چې جوړوو باید یو پلانینګ خو واخلو چې ته څه پلان لرې، څه رقم به ته سلیکشن کوې، څه رقم به تا ټیم په کار ده، څه رقم به څومره وخت کې به ته راته تیاری. اتا په نظر کې لکه هر کرکټ بورډ دا پلان لري چې د 40 یا 45 لوبغاړي چې هغه 3 کاله 5 کاله هغوی ته پلان جوړوي. نو آیا دې پلان کې به تاسو څرنګه موږ مخته بیایې؟ یا مثال چې زموږ بالینګ چې دا 140 نه پورته نشي کېدلی، دې لپاره تاسو پلان لري؟ زموږ اوپننګ بیټر اننګز نشي کولای، موږ میډل اورډر نشي کولای، موږ لوور میډل اورډر به څوک کوي نشي کولای، دې لپاره تاسو پلان لري. دغه پلانونه چې کله یو هر چا پلان چې اتفاق شو په هر بورډ کې بیا کرکټ کمیټي دا ډیسیژن نه ده، دا فیصله چې کوي دا بیا په ټولو بورډو کې کرکټ کمیټي فیصله کوي د تخنیکي له لحاظه چې آیا دا کوچ صحیح ده، دغه پلان صحیح ده، دغه ډومېسټک سټرکچر صحیح ده، دغه ډومېسټک پلان صحیح ده. نو دغه ټول چې راټول کې بیا یو تا بهترین ټیم جوړېدلو ته لاره برابروي. په همدې هیله باندې چې افغانستان سبا لوبه وګټي او په ښه پلان سره ښکته شي. په نړیوال شلوریز جام کې افغان لوبډله لوبیږي، د یو روزونکي په توګه مثبت ټکي د نورو لوبډلو په پرتله باندې افغانستان کې په کومو برخو کې ډېر دي؟ مثلا ورته اشاره وکړي چې د نورو لوبډلو سره هغه برخو کې کمزورتیاوي افغانستان کې ښیي. تر ټولو خو غټه یو خو موږ لوبغاړي چې دي دا پوزیټیو پوینټ دغه دا چې وطن باندې مین خلک دي، ځکه چې دوی چې لوبه کوي لکه ما چې مخکې وویلي کله چې دوی میدان ته کښته شي نو دوی هر شی ګیر کړي صرف خپل وطن لپاره ګټه دې په نظر کې. اول خو دا یو ډېر د کوچ لپاره د ټرینر لپاره بهترین دا دا چې ټیم یونایټډ کله چې ګراوند ته کښته شي او دوی خپل مقصد لپاره لوبه وکړي، کوم مقصد چې د ګټي مقصد. بل خدای موږ ته یو بهترین بالینګ د موږ سره ده، یو بهترین کمبینیشن ده چې دا هر چا ته ماتې ورکولای شي، صرف استرالیا نه هر چا ته ماتې ورکولای شي. ورسره د موږ سره اوس هلکان چې کوم دي د موږ سره چې وینم چې ما تېر میچ مو کوت فټ دي، هلکان فټ شوي دي، سوای یو 2-3 نه نور د موږ که چېرته ته 13 ورلډ کپونه وګورې 13 او وګورې هغه په پرتله باندې د موږ ځوانان شوي دي، فټنس یې برابر کړی ده. او استرالیا کې د میچونو کول دومره اسانه کار نه ده، خو بیا هم دوی باید د ورلډ کپ نه بعد د میچونو بعد په هر شي باندې باید کیلکولیشن وکړي چې موږ به بیا مخکې څنګه لوبه کوو. اسدالله خان ډېر سفرونه د ملي لوبډلې سره په نړیوال جامونو کې هم سره پاتې شوی، که وایي د افغان لوبغاړو د وطني مینې په اړه راته ووایي، په دغسې لوړ سټیج لوبه ترسره کول یا یو سفر ته تلل، په دغه ډول میدانونو یا دغه ډول ایونټونو کې لوبېدل مینهوالو لپاره هم په دې پوهېږو چې ښه د خوشحالۍ فرصت ده. د لوبغاړو د وطني مینې په اړه که موږ ته ووایي چې څومره لیواله دي کرکټ، څومره په یووالي او اتفاق او همدا ډول باندې افغانانو ته د خوشحالۍ ورکولو لپاره. زما په فکر سره ما چې خپل لوبغاړي لیدلي دي او ډېر زیات وخت سره پاتې شوی یم، ایز ا کوچ سره پاتې شوی یم، ایز ا انالیست سره پاتې شوی یم،
ما چې په کومه افغانانو کې په د افغان لوبغاړو کې هغه وخت کې چې هغه کوم وخت کې دوی هیڅ شی نه درلودل، خو لوبه یې نه شی غوښتل. د افغانستان لوبغاړو په هغه وخت کې چې دوی شی نه درلودل او نه د کرکټ بورډ نه تم هغه وخت کې فدراسیون بورډ نو فدراسیون موږ دومره فند نه درلود چې موږ لوبغاړو ته ورکړو چې یا نو هر چا داسې فکر کاوه چې یاره د وطن لپاره لوبه ده، د وطن لوبه ده او د وطن افغانستان بیرغ به برپو نور هیڅ مقصد نو چې د افغانستان بیرغ برپو کنه. نو دغه یو علت ده چې د افغانستان ټیم په نړۍ ته ثابت کړه چې دومره تیز پورته راغله، دا صرف د وطن مینه وه، نور هیڅ شی نه. مثلا په تیر کې د سره خواري کړي زحمت دی سره وستلې د ویډیو انالیز باندې د روزونکو په توګه باندې نن په نړیوال جام کې لوبي کې ته د بلې لوبډلې روزونکو احساس کې د لوبغاړو په اړه باندې د لوبډلې د لوبو په تړاو دوی چې دلته رسیدلي دي راشد چې موږ په نړۍ کې دومره نوم ګټلای دا، محمد نبی ګټلای دا، مجیب ګټلای دا، د موږ ټول ټیم ګټلای دا، د دغوی په برکت باندې نن دلته یم. بالکل کچیرته دوی ښې لوبې نه وای کړې آیا موږ به چا اکسپټ کړي؟ هاري جان نه سوای اکسپټ کولی. نو زه چې هر چیرته کښېنم، زه چې هر چیرته یو مثال ورکوم، زه د خپل لوبغاړو مثال ورکوم او دوی دا د ما سره مني هیڅ کوم دي کې نه نشي ویلای چې افغان لوبغاړي بیکاره دي یا افغان کې د استعداد نشته. موږ په ټولو لیګو کې اوس لیګونه وګورئ، د نړۍ ټول لیګونه په افغانستان لوبغاړو باندې ښایسته شوي دي، نو دا موږ ته یو ډېر غټ د فخر ځای ده. بالکل. اسدالله خان د افغانستان ډومېسټک کرکټ دی هم ولید د لوبغاړو دی وکته استعدادونه دی وکته بیا تاسو په تاجکستان کې د افغانستان د په نمایندګۍ باندې او د هغوی د پرمختګ لپاره هم خپل مټې رابډ وهلې. په کاناډا کې هم د یو کلب لپاره تاسو خپل مټې رابډ وهلې، د پرمختګ کې هم تاسو ښه رول لوبو. اوس په قطر کې د دغه هیوادونو ډومېسټک او د افغانستان ډومېسټک په تړاو باندې کې د افغانستان د لوبغاړو په تړاو باندې چې په کوم لیول کې افغان لوبغاړي دي زموږ ولا همدا ډول باندې د نورو هیوادونو چې تو سره صحبت باسي خواري ورسره باسي لیک دومره فرق به زه ووایم چې دومره فرق ده صرف چې نورو لیګونو کې نور کوم لیګونه چې ډومېسټک لیګونه دي، د ډومېسټک مطلب دا ده چې ډومېسټک کرکټ چې ده دغوی ډومېسټک کرکټ غوندې د موږ هم شته، خو د هغوی لیګ سیسټماټیک دغه باندې په موږ باندې لیګ سیسټماټیک دغسې ده. نو په هغوی کې هغه پوزیشنونه له ما چې مخکې وویلې په هغوی بورډو کې هر چا ته معلومات دي، بورډ کرکټ بورډ ته معلوم وي چې یاره دلته دومره اوپنران دي، دغو اوپنرانو پرفارمنس کړی ده، دغه ون ډاون پرفارمنس کړی ده، دغه ټو ډاون. د موږ خو ډومېسټک لیګ کې صرف دا خامي ده نور هیڅ شی نشته چې موږ کې یو بیټسمن په زور اوپنر سي په شپږیزه کې یا په هغو کې، نو هلته په نیشنل ټیم کې خدای اوپن نه کوي، دی بیا په هلته په اتم نمبر لوبه کوي یا په اووم نمبر لوبه کوي، نو دی به بیا څنګه په اووم اتم باندې پریکټس کړی. لیدونکي هم پوښتنې کړي دي حضرت سازي په اړه باندې چې په سبانۍ لوبه کې باید کېنول شي او د عثمان او د ګربز باید ومنګ تر مخکې په تاسو خبرې وکړي په ټوله کې که سبا افغانستان نیوزیلند سره لوبه ترسره کړي په کوم پلان باندې باید ښکته شي، کوم 11 سکواډ د ما په فکر سره سکواډ په همدغه ښه ده، سکواډ بالکل صحیح ده، صرف یو نوین که چېرته ان کې کېدای شي د موږ ډیپ بولینګ ورسره ډېر ښه شي، نو نور موږ داسې آپشنز نه لرو په بیټینګ کې چې موږ آپشنز بدل کړو، ځکه بیټینګ کې خو موږ مجبوره یو چې د همدغه به لوبو. لیدونکو هم پوښتنې سبانۍ لوبې د وخت باندې سبا د افغانستان په وخت باندې 12 بجې شاوخوا ترسره کېږي، د لندن په وخت 9 شاوخوا ترسره کېږي. اسدالله خان ډېره مننه، خوشحاله اوسې، کور دې ودان، راغلې زموږ دې ومنله، موږ سره د افغانستان او د نیوزیلند په لوبه باندې خبرې وکړې، د افغانستان د لوبغاړو په تړاو باندې او په دې کې دې کومو لوبډلو سره چې ته روزونکی یې د هغې په تړاو باندې هم لږ معلومات له موږ سره شریک. مننه درنه کوو، خوشحاله اوسې. لیدونکو نن موږ بحث همدلته ځکه له موږ سره دویم میلمه هم ولا پام خو د انټرنیټ د ستونزو له کبله او تخنیکي مشکلاتو له کبله هغه له موږ سره وصل نه شو.
او په نن لوبه باندې زموږ بحث همدلته پای ته رسیږي. انشاءالله سبا لوبې وروسته یا د سبا بلې ورځ د دې لوبې په ریزالټ او په نوي موږ له یو نوي مېلمه سره راځو، خبرې به کوو. ډېره مننه کوم.